القرآن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. صدق الله مولانا العظيم. محترم مكرم صدر مجلس، اكابر علماء کرام، دو مدرسہ انوار القرآن، محتمم صاحب، اساتذہ کرام، معلمین معلمات، طلباء و طالبات، د دې کلی سره تعلق لرونکو، د الله رب العالمین د دین سره مینه لرونکو، په قرآن باندې مینو، د دواړو جهانو د سردار مبارک سره عشق و محبت لرونکو، ډیرو محترمو مسلمانانو ورونو، ماته احساس دی د مازیګر وخت هم کم وي او تاسو ډیر وخت راسی په دې نورانی محفل کې تشریف فرمایئ. زه به تاسو له خوشخبری درکم، تاسو دې محفل ته خالی جولای راغلی او د الله د رحمتونو برکتونو نه ډکې جولای به کورونو ته واپس کیږي ان شاء الله. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی: اہل قرآن سر مجلس کے سوکناس تاو کی رب ذوالجلال والسلور نقد انعامات ورکی. زمون یقین دے جدوار و جہان و سردار مبارک کو مخبر کڑے دا نورشتیائی کڑے دا داغی یو لفظ باندے زمان اوستاسو ایمان دے او عقیدہ دا. فرمائی: کم خلق چد اہل قرآن پا مجلس کے ناس تقو کی ما جلس عدلکم من الناس. مسجد نبوی شریف کی ددوار جہان و سردار مبارک دا اہل قرآن دا طالبانو دا دین دا طالبانو پا مجلس کی تشریف فرماشو، نبیا ورت فرمائی چه اے دا اللہ دا دین طلباو، ستاسو مجلس کی چی چا ناس تا اکڑا اللہ بور لسلور انعام ورکی. وما جلس عدلکم من الناس الا حفتهم الملائکہ. تاسو ان مساویو خلق سرا دا اللہ دا دین دا زدکون کو سرا چی چا ناس تا اکڑا رمبے نعمت بورت اللہ داور کئی دخپل فرشتو پا وزر کی بے اللہ دخپل و عذابون نا محفوظ کی. دامنگا اتاسو
غریب علاقه ده زمون کر کورنو کې چرګې دا وی چرګې وانو ما شومان بچوي دا چرګې چې کله باران راشي لکه دا اوس کې باران دی دا دیو دیوال په ویخ کې ودرېږي او د خپل وزر کولاو کې داس تاسو غوړي دی هغه بچي ورته ټول راغون شي او د دې مور د وزر د لاندې پټ شي بیا د اسمان د باران یو ساسکه هم د دغه بچو په سر باندې نه لګي داسې راو کنه ده رب ذل جلال د خپلو عذابونو نه ګناهګارانو ته د خپلو فرشتو په وزرو کې په هغه وخت کې حفاظت ورکړي چې کله دا ګناهګار راشي او د اهل الله په صحبت کې او د اهل قرآن په مجلس کې ناسته وکړي الله دې دې ننني مجلس د برکت موږ او تاسو ته دا وړاندې نه نقد انعام دا نصیب کی امین په زور باندې وایم امین زکا دې مجلس کې ګورې دعاګانې تبلیغي مزاق بنه کو د دعا سره یریګو به هم په خپل دعا نه چې قبول بنه شي حدیث مبارک کې راځي انا عند ظن عبدي بي زما بنده چې زما باندې سو ګومان کوي زور سره هغه معامله کوم زمون په خپل رب ذل جلال پوخ سو فیصد یقین دی چې زمونږ دعا به الله په دې نننی مجلس کې قبلې خامخا ان شاء الله الله دې دا ولمبنه انعام چې د خپل عذابونو نه الله مونږ ته د خپل فرشتو په وزرو کې نجات نصیب کړي او بیا دویم انعام د دې اهل مجلس لپاره نقد د الله د طرف نه وغشيتهم الرحمه یو زمون او استاد د سرونو د پاسه دا چت او دا ترپال دی دا په نظر راځي دا مادي اشیاء دي بعضی سیزونه داسې وي چې هغه به زما استاد د سترګو په نظر نه راځي خو موجود دي د انسان په وجود کې روح شته دی په ایمان یې وایه خپل سترګې نه د دنیا یوې کیمرې تر اوسه پورې د انسان د وجود د روح تصویر نه دی وباسلی ادراک نشي کولی سی سی ټی وی کیمرې ولګوه د دنیا بهترین نه بهترین اعلیترین لیټسټ لینز پکې ولګوه او چې کله سړی مړ کیږي او دې مړ شي بیا وروسته ریکارډ روباسه د روح د وتلو د روح د جسم هیڅ ریکارډ په بدله کیمره کې ته ونه مومي خو زمون عقیده شته ده دا د بجلی تارونه زمون په کورونو د پاسه تلي مونږ ته اوس په نظر راځي خو په دې کې مونږ ته د بجلی پته نه لګي چې بجلی اوس شته ده او نشته ده ډیر سیزونه داسې دي چې هغه مونږ او تاسو ته په سترګو په نظر نه راځي خو هغه موجود وي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د اهل قران سره د اهل الله سره چې چا مجلس کې ناشته وکړه رب ذل جلال با هغه خلق د خپل رحمت په صادرونو کې را پټ کی نن په دې مجلس کې د ناس هر ګناهګار سر د پاسه د الله د رحمت صادر خور شوی دی نارینه د پاسه هم زنانه د پاسه هم دا زنانه دا حدیث صحیح مې درته وویل الا غشيتهم الرحمه د الله رب العالمین رحمت هغه خلق په خپل صادرونو کې را پټ کی غشیا غشا وا په خپل صادرونو کې را پټ کی نو موږ او تاسو ته خدای ترپال په نظر راځي ځکه د دې تصدیق زما او تاسو سترګې کوي خو د رحمت هغه صادر په نظر نه راځي د کومې تصدیق چې د ټولې دنیا صادق انسان جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله تعالی فرمایي او زموږ ایمان دې زموږ عقیده ده چې نبی علیه السلام سو ویلی دي بالکل رښتیا ویلی دي د نبی علیه السلام مبارک په خبرو کې دروغ نشي کېدلی او دریم انعام ورونو په داسې وخت کې د الله رحمت یو روایت دا مې یو کتاب کې لیدلې وه چې الله رب العالمین با یو زمانہ په انسانانو داسې راولي
چې خلق په ټول د الله نافرمانه شي. الله به یو فرشتې ته خپل رحمت ورکړي، فرشتې دا زما رحمت اوسا او زما په بندگانو کې چې څوک د دې حقدار دی هغې ته ورکړه. دا فرشته به راشي او د ځمکې ټول خارونه به لټ پلټ کی تر دې چې په مکه مکرمه او مدینه منوره آن تر دې چې مسجد نبوي شریف او بیت الله نه گیر چاپیره طواف کوونکو خلقو کې به هم نه په نارینهو کې او نه په زنانهو کې د الله د رحمت مستحق څوک پیدا نشي. دا فرشته به لاړه شي، الله رحمت ته واخله، ستا بندگانو کې د دې څوک مستحق نشته دی. الله ورته فرمایي، فرشتي زما رحمت ما ته ولې واپس کې؟ لاړه شه، تا خارونه وکتل، صحراګانې وګوره، ځنګلې وګوره، غرونه وګوره، د غریبانانو جونګړې وګوره. کېدی شي چېرته یو غریب د لوږې د تنګدستۍ د لاسه د شپې زور یاد شوی نو یا الله یې راته ویلي دي، نو زما دا رحمت هغې غریب سړي ته ورکړه. دا فرشته به راشي او د ټولې دنیا ځنګلې، د ټولې دنیا صحراونه، د ټولې دنیا بانډې، مضافات، جونګړې، غریبانان، مسکینان، فقیران، درویشان، دا به لټ پلټ کی نه په زنانو کې او نه په نارینهو کې د الله رب العالمین د رحمت مستحق پیدا بنشي. فرشته به لاړه شي، ربا ستا بندگان خو ټول ستا نافرمانه دي، الله رحمت ته واخله. رب ذوالجلال ورته فرمایي، فرشتې لاړه شه او دا زما رحمت دا چرته په دریاب کې کو یو مسافر په کشتۍ کې ناست وي او د دریاب طغیاني موجونو بد بد راګیر کړی وي او زه ورته ور یاد شوی یم، نو هغه مسافر ته زما دا رحمت ورکړه. دا فرشته به راشي، د ټولې دنیا بحرونه، بحیرې، دریابونه، سمندرونه به لټ پلټ کی خدا الله دا رحمت مستحق په پیدا نشي. استغفر الله العظیم. دا فرشته به لاړه شي، الله نه په خشکۍ کې ستا د رحمت مستحق شته دی، او الله نه په ترۍ کې ستا د رحمت مستحق شته دی، نه په اوچه شته دی، نه په لمده شته دی، نه په دریاب کې شته دی، او نه په ځمکه شته دی. رما امانت ته واپس کړه. الله ستا بندگانو ټول ستا سره ورانه ده، ستا نافرمانه دي، الله ستا باغیان دي. رب ذوالجلال ورته فرمایي، فرشتې چې زما په بندگانو کې زما د رحمت مستحق څوک نشته دی، بیا زما دا رحمت واخله او د غر په هغه خالي او سکو باندې د ګټو د پاسه ورتاو کچرته چې د انسانانو نامو نشان نه ملوي. ځکه کله سوچ کوم ما مربا الله زمونږ د پاکستان نه، زمونږ د وطن نه، د خپل دین دا مدرسې او د تبلیغ دا مرکزونه او د علما او د درسونه او د ښکلي ښکلي عالمان الله دا مختموه. کو په کومه ورځ دا ختم شو، زه قسم خورم تاسو ته د الله د رحمت ځای په پاکستان کې بل پاتې نه دی. ما ته وښایي په کوم کور کې چې مور او پلار بچی ته بددعا کوي او خیره کوي، هغه کور باندې د الله رحمت نازلیږي. په کوم بازار کې چې خیانت او دروغ او سود عام شي، هغه بازار باندې د الله رحمت نازلیږي. په کوم پارلیمنت کې چې د ګستاخ رسول رهایی کیږي او د عاشق رسول گرفتاری کیږي، په هغه عدالت په هغه باندې به الله رحمت نازل شي. کوم عدالت چې قادیانیانو ته تحفظ ورکوي، اسلام آباد های کورټ د نن نه لس ورځې مخکې د اسلام آباد بار کونسل هغه نوټیفیکیشن مسترد کو، اسلام آباد بار کونسل فیصله کړې وه، هغه وکیل به زمونږ رکن جوړیږي د بار کونسل، څوک چې په ختم نبوت باندې حلف واخلي او قسم وخوري چې نبی علیه السلام آخري پیغمبر دی. اسلام آباد های کورټ راولګېدو او هغه فیصله مسترد کړله. ضروری خبره نه ده چې ختم نبوت باندې د یو سړی خامخا هغې عقیده لري، او چې څنګه دا های کورټ فیصله راغله، زمونږ وزیر اطلاعات هغه ورته تیار تکړه ناشتو ټویټر باندې سټیټمنټ ورکو، ویلل اسلام آباد های کورټ ډېر زبردست خبره دې وکړله، ختم نبوت او د مدني جانان زمونږ لپاره هیڅ اهمیت نه لري.
مدینی تا بدا خبر تلی کنا چی دا مدینی جانانا یو وشتو کروڑو پاکستانیانو ترجمان دے فواد چودری دا تن نم دے او آغا بیان ورکو چی ختم نبوت او دا نبی علیہ السلام خاتم النبیین که دا مون دا پارا اس اهمیت نلدی پدا سی وطن مد اللہ رحمت چرد نازیر شی پا کم وطن چی زمار دا مدینی جانان دا خلق تنزل کی آسیی ملعونی دا نبی علیہ السلام گستاخی کرے وا جنید حفیظ دا نبی علیہ السلام گستاخی کرے وا چاہتا چی اول اور سزای موت ملاو شو پا کم خور چی قادیانیانو تا تحفظ ورکول کی گی پا آگے خور بدا اللہ رحمتون سرنگی نازیر شی اپا کم خور باندے چی دا امت حیادار و عفتدار زنانا حقا بہر دہلی شکل پیش کی وی جی مونگا عورت مارچ کو نتا عورت مارچ کے نکو تا مسلمان ای بیاستا شکل دا حضرت فاطمہ و دا حضرت عائشہ بندے پکار دے اکو تا پا بل دین باندے بیائی مونگ تا او آیا چھ پا کم دین باندے دی ایمان را وڑی چھ آگا ملک تا دی ور پارسل کو پاکستان کستا سوزے نشتا دے پدے ملک پدا اللہ رحمت سنگ نازلی گی زمان محترمو یو دا شپیتو کالو بڑا سڑے پا کراچے پریس کلب کی دا خزو پدے مارچ کی پروس کال انٹرویو ورکی نوائی وی مونگا ایجنڈا و تحریک زمونگ دادے چھ دا پاکستان نمونگا دا نکاح ناسور ختم کو نکاح دا اللہ حکم دے فکم خور چھ دا اللہ حکم تا و دا مدینی دا جانان سنت تا ناسور اوے لیشی تا سنتا پوسکم دا اللہ و دا اللہ دا رسول توحید دے کو ندر زمان قانون خاموش ناست ولی زکا دا عورت مارچ پا پشت باندے دا لنی دی از ما حکمران تا جو ڈالر ملاوی گیا اگر پا اللہ سکے ہو دا اللہ پا رسول بننے سکے دا اوی خبادی سپروانشت دے نظام ربا شکر دے اللہ چی دا دین مدرسے میں پا دے ملک کے موجود دی چی دا معشومان بچی میں دا شپی پا دے یخ یخنے کے دا قرآن تلاوت شروع کی ربا ستاٹو لبوسہ سڑشی او تا فرشتو تمہیں فرشتو دی کلی لکھو عذاب زکا مور کوئے پا دی که مدرسہ انوار القرآن دا او وڑا معشومان بچی دی اگا پا معشومہ جبا پا جماعت کی کینی او ما دا الرحمن و علم القرآن تلاوت کی دا خود دی دینی مدرسو برکت دے دا خود دی تبلیغی جماعتونو برکت دے کم چی زمونگا استاسو پا دیلارو کسو کی گرزی و یو یو دروازہ را ترڑوی ویرازی مانزت علا شای زقا سم خرم پر رب العالمین چی اللہ رب العالمین دا دی وطن دا حاکمانونا و دا دی عادلانونا دیر خفده خوچی یوسو زوانان را پاسی او غی نارے تکبیر اللہ اکبر آوازونا اولا دی دا رب زلجلال غصہ سلشی زمان تکبیر و عظمت بڑاون کے بیانون کے بکی باز خلق بکشتا دے دا سی خیستہ خیستہ زوانان را پاسی نارا اولا گی ختم نبوت بلوی زندہ باد مدینہ خوشحال ہے شیزہ شکر دے سوک خوب کشتا دے جدی اللہ رب العالمین دا دین زندہ باد ناری لگی سوک خوشتا دے چھے اسلام زندہ باد ہوا ہی کنا نارے تکبیر نارے تکبیر نارے ختم نبوت زندہ باد نارے ختم نبوت زندہ باد نارے ختم نبوت زندہ باد نارے تکبیر سوک خوشتا رہے چاگر نمو سے رسالت زندہ بات ہوئی دا خو دسے ندا دا دیزے نچکم آواز زی دا دا پاکستان آواز ندے بے حیائی دا پاکستان دا عوام آواز ندے دا پاکستان ہر مور ہر خور ہر لور دا حیادار دا دا عزتدار دا دا پرددار دا دا دخپل پلار پکور که هم دا حیا جون تیر اول غواری و دخپل خاون پکور که هم دا حیا جون تیر اول غواری اچه کمی بی حیایی کئی اگه تا مونگ واقعی اسلامی جمهوری یا پاکستان پریک دوی او جی دا لغرتوب و کنجرتوب کم ملک تزی التلال شی زمون دا پاک خور با پلیتا وینا دا پاکستان دی دا پلیتستان نبی
دا مونږ ډیره په خوارو آزاده کړې خاوره ده، مونږ دې له قربانۍ ورکړي دي. دا ټپوسان د څه نه خبر دي؟ لاړشه د تور اوبو د جیل د هغې تاریخ وګوره. زه پروس کال نه بل کال بلکې خا بل کال برطانیې ته تللی وم. ایډنبرا یو خار دی، په هغه خار کې یو میوزیم دی. ما په دې خپلو سترګو باندې په هغه میوزیم کې هغه اتکړۍ ولیدلې کومه چې به د حضرت شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمة الله علیه په خپو کې د تورو اوبو په جیل کې لګېدلې وې. دا سبز هلالي پرچم چې په پاکستان لهراویږي دا زما د شیخ الهند قربانۍ دي. دا د ما د حضرت مدني د جزایر انډماند او د تورو اوبو قربانۍ دي. دا زما د سید احمد شهید او د شاه اسماعیل شهید ټوټې ټوټې وجودونه دي چې نن په ته مزې کې او نن ته په دغې کورسو باندې چا براجمان کړی او کینولی وې. زه تا ته خپل وطن داسې نه پرېږدم چې دلته به د بې حیا تحریکونه چلیږي، ته به یې سرپرستی کې او زه به پرې خاموش یم. ما د پښتنې او د حیادارې عزتدارې مور شیوده رودلې دي او چې تر څو وخته پورې مې په دې ژوند کې ساوي قسم پر رب العالمین ستا د بې حیاۍ مخې ته به مقابله کوم ودرېږم. دا قبرستان نه دی، دلته ځوانان شته دی، دلته باتوران شته دی. او دا دعا ورله غواړو چې ربا د اسلام سپایان، الله د قرآن محافظین، الله د ختم نبوت مجاهدین، الله د ناموس رسالت داغی سپه سالاران او داغی عاشقان